سلامونه او نیکی هیلې دوستانو، هیلهمند یم چې جوړ او روغ به یاست. لکه څنګه چې په مخکینی ویډیو کې ما تاسو ته د مقاومتونو په مسلسل ډول تړنه باندې در سره لاند بحث کړی وو. نو په دې ویډیو کې غواړم چې د مقاومتونو تړل په موازي ډول باندې غواړم چې موازي تړنه تاسو ته تشریح کړم، یا په بله اصطلاح باندې چې د دې دواړو ترمنځ توپیر هم ما په مخکینی ویډیو کې تاسو سره شریک کړی وو. که تاسو کوم چا هغه ویډیو نه وی لیدلی، نو لومړی تاسو باید هغه ویډیو وګورئ چې زه به لینک د دغه ویډیو لاندې له تاسو سره شریک کړم. نو راځم موضوع ته. د نن ورځې موضوع ده که چیرې موږ څو مقاومتونه په موازي ډول یو له بل سره وتړو، د هغې معادل مقاومت به څه وي؟ د معادل مقاومت څخه هدف څه دی؟ یعنې غواړم چې په دغه شکل کې تاسو ته تشریح کړم. که تاسو وګورئ په دغه شکل کې درې رزسټرونه موږ ته راکړل شوي چې د R1 R2 R3 په نامه باندې دي، چې دغه درې رزسټرونه پر ځای باندې که موږ چیرې یو بل سرکیوټ عیني دغه درې رزسټرونه پر ځای باندې موږ یو رزسټر چې هغه معادل د دغه درې واړه وي. معادل په دې معنی چې د هغې اندازه د دغه درې واړو د جمع له حاصل سره مساوي وي. اندازه یې له دغه درې واړو رزسټرونو د اندازې له جمع له حاصل سره مساوي وي. نو موږ ویلی سو چې دا چې د معادل د دغه درې ده. نو که دغه معادل د دغه رزسټرونو موږ په یو بل سرکیوټ کې له عین بیټرۍ سره وصل کړو، نو اغیزې به څه وي؟ په دواړو سرکیوټونو کې به مساوي وي، چې دغه دا یو معادل د دغه درو واړو ده چې موږ دغه د یو بیټرۍ سره وصل کړی ده، چې دلته هم کرنټ چې د آی ده او دلته هم چې د کرنټ آی ده، یعنې پر دواړو سرکیوټونو باندې اغیزې مساوي دي. نو د دغه مجموعي مقاومت د پیدا کولو لپاره په موازي تړنه کې غواړم چې تاسو ته د دې فارمول ثبوت کړم چې څنګه موږ دغه فارمول لاسته راوړو. وروسته بیا پر دغه فارمول باندې بیا په بله ویډیو کې تاسو ته غواړم چې یو مثال حل کړم. نو لومړی راځم تاسو ته چې غواړم دغه موازي تړنه درته په دغه شکل یا په دغه برېښنایي دوره کې تشریح کړم. لکه څنګه چې تاسو ویلي موږ درې رزسټرونه لرو چې دا درې واړه یو له بل سره چې په موازي ډول وصل دي، چې له تخنیکي لحاظه دې ډول تړین ته څه وایي؟ موازي تړنه وایي. یا په بله اصطلاح باندې که تاسو وګورئ د R1 R2 R3 رزسټرونه مثبت ټرمینلونه په ای نقطه کې او منفي ټرمینلونه یې چې دي په بي نقطه کې وصل شوي دي له بیټرۍ سره. نو کله چې موږ دغه ته د بیټرۍ په واسطه باندې پوتنشیل تفاوت یا وي یا ولټیج ورکړو دغه ته، نو دا ولټیج به څه وي؟ په ټولو رزسټرونو کې به څه وي؟ مساوي وي. هغه ځکه چې که چیرې موږ وګورو چې د بیټرۍ پوتنشیل تفاوت له ای او بي نقطې سره چې ده مساوي ده. نو کله چې د بیټرۍ پوتنشیل تفاوت د ای او بي له نقطې سره مساوي ده، نو بیا که چیرې موږ د ولټیمیټر په واسطه باندې په هر رزسټنس کې چې هغه په ای او بي نقطه کې وصل ده ولټیج اندازه کړو، نو هغه به څه وي؟ وي وي. نو وي په ټولو کې څه ده؟ مساوي او ثابته ده. د پوتنشیل تفاوت په ورکولو سره په یو برېښنایي دوره کې چې کېږي د برق جریان رامنځته کېږي. د برق جریان یا شدت ته څه وایي؟ کرنټ وایي، چې موږ په آی سره ښایو چې دلته په آی سره ده. نو همدارنګه دا رزسټرونه موږ په R1 R2 باندې ښودلي. نو کله چې دغه جبر شدت یا جریان په دغه سرکیوټ کې رامنځته شي، نو دا په آی سره کله چې آی له بیټرۍ څخه راووځي په دې سرکیوټ کې او دا د ای نقطې ته ورسېږي، د ای نقطې څخه وروسته چې موږ دلته درې رزسټرونه یا مقاومتونه په موازي ډول یو له بل سره وصل کړي دي، په دې کې چې کېږي دغه آی تقسیمیږي. یعنې د دې لپاره درې دانې جلا جلا څه دي؟ لارې موجودې دي چې په درې واړو کې په خپله اندازه باندې څه ده؟ یو څه تقسیمیږي یا ویشل کېږي. نو کله چې دا تقسیم سو په دغه درو واړو کې، نو په R1 R2 رزسټرونو کې دا تقسیم سو، نو دا موږ په څه یادوو؟ نو دغه آی بیا په I1 I2 I3 باندې څه کېږي؟ ویشل کېږي، چې دغه درې واړو مجموعه بیا څه ده؟ له دې آی سره څه ده؟ مساوي ده. په دې اساس باندې موږ لیکلی سو چې یا په دې اساس باندې موږ ته دغه رابطه لاسته راکوي. که چیرې موږ وګورو چې آی دغه آی مساوي ده له I1 جمع I2 جمع I3 سره، دغه جمع دغه جمع دغه سره، یا په بل اصطلاح دغه کرنټ جمع دغه کرنټ جمع دغه کرنټ چې په هر رزسټر په دوه نقطو کې موجود ده، دا څه ده؟ یا هر هغه د برق شدت چې په دغه رزسټنس کې جریان لري، دا دغه درې واړو مجموعه څه ده؟ د منبع له کرنټ یا له امپیر سره مساوي ده، چې موږ دلته په دغه رابطه سره ولیکل. نو که چیرې موږ دغه آی، نو موږ د اوم قانون په اساس باندې موږ یو رابطه لرو چې دغه رابطه د اوم قانون مساوي کېږي وایي د یو رزسټنس په دوو نقطو کې پوتنشیل تفاوت ته پیدا کولو لپاره موږ څه کوو؟ آی ضرب آر، چې موږ مخکې هم ویلې وه. کله چې وي چې ولټیج یا پوتنشیل تفاوت دا د یو رزسټر
کې په یو رزسټر کې هغه به برق شدت چې په هغه رزسټر یا مقاومت کې جریان لري هغه ضرب د هغې رزسټر یا مقاومت په اندازه کې ضرب کړو نو د هغې ضرب یا حاصل څخه موږ څه کوو ولټیج لاسته راوړو. نو له دې څخه موږ که چیرې وغواړو د دوو په هغه رزسټر کې کرنټ لاسته راوړو نو د کرنټ د لاسته راوړلو لپاره موږ دا رابطه لرو چې آی مساوي کېږي له وي تقسیم پر آر سره. کله چې موږ آی مساوي کېږي وي تقسیم پر آر سره نو که دغه آی موږ مقایسه کړو له دغه آی سره چې دغه آی په دې دواړو کې څه ده مساوي ده نو دلته دغه آی مساوي کېږي له چی سره دغه وي تقسیم پر دی آر باندې. نو د دغه رابطې په اساس باندې موږ د دغه آی پر ځای باندې څه لیکو موږ وي تقسیم پر آر باندې لیکو. دا چې مو ولیکله اوس د دغه ایوان پر ځای باندې دغه ایوان چې کم دغه ایوان هغه شدت د برق یا جریان ده کوم چې له یې نقطې څخه وروسته په دغه آر یو کې څه ده ویشل شوی ده. نو دا ایو چې پیدا کوو دا موږ څنګه لاسته راوړو دغه منبع د ولټیج چې موږ دغه سرکیوټ ته ورکړی دا تقسیم پر آر یو باندې نو موږ دا لیکلی سو چې وي تقسیم پر آر یو باندې موږ ته یو لاسته راکوي جمع وي تقسیم پر آر دوه باندې موږ ته څه لاسته راکوي آی دوه لاسته راکوي. همدارنګه وي تقسیم پر آر درې باندې موږ ته څه کوي آی درې لاسته راکوي چې یعنې دغه دوې رابطې موږ لاسته راوړو. اوس که موږ د مساواتو دواړو خواو ته وګورو دواړو خواو کې څه ده وي ثابته ده مساوي ده په ټولو ځایو کې وي ده یا مساوي ده. نو موږ څه کوو دغه وي پر آر باندې خپله لیکو او د دغه وي پر ځای باندې څه کوو د دې څخه یو مشترک نیسو لکه اوس د باندې او د دغه آر پر ځای باندې یو پر آر یو جمع یو پر آر دوه جمع یو پر آر درې جمع لیکو. له دې وروسته دغه د مساواتو دواړو خواو ته ویشي ده دا به یو له بل څخه چې شي کنسل کړي له منځه ولاړ شي نو به موږ ته څه راکړي یو پر آر باندې چې دا معادل مقاومت ته دغه درو واړو ده چې دا مساوي کېږي یو تقسیم پر آر یو جمع یو تقسیم پر آر دوه جمع یو تقسیم پر آر درې باندې چې دا څه دا د مجموعي مقاومت پیدا کولو فارمول چې موږ کولی شو په موازي تړنه کې یا په موازي برېښنایي دوره کې په دې فارمول په واسطه باندې څه کوو د هغې مجموعي مقاومت لاسته راوړو. که چیرې موږ ته په یو مثلا آر یو مساوي کېږي له څلور سره موږ هغه څنګه کوو د هغې متغیر نیسو یعنې یو پر څلور لیکو همدارنګه د هر یو بیا دغه یو پر څلور چې موږ ولیکل جمع له دغې سره جمع له دې سره په مجموع کې موږ هغه یو له بل سره جمع کوو بیا د هغې څه کوو مجموعي مقاومت لاسته راوړو چې بیا د هغې متغیر عدد نیسو. نو په دې شکل چې کوو موږ د یو مسلسل موازي تړنې چې کوو مجموعي مقاومت پیدا کوو. نو او همدارنګه که چیرې موږ وغواړو چې په هر رزسټر کې چې څومره یا په هر برانچ د سرکیوټ کې چې موږ په موازي ډول وصل کړی ده څومره کرنټ جریان لري هغه موږ کولی شو له دغه رابطې څخه لاسته راوړو چې آی مساوي کېږي وي تقسیم پر آر باندې موږ کولی شو چې آی1 کله لاسته راوړو نو موږ لیکلی شو چې آی یو مساوي کېږي وي تقسیم پر آر باندې موږ ته به د دغه آی یو قیمت راکړي همدارنګه د آی دوه قیمت له دغه رابطې څخه همدارنګه د وي د آی درې قیمت له دغه 2000 د قسمي حاصل څخه موږ لاسته راوړلی شو چې دا و د مجموعي مقاومت د لاسته راوړلو فارمول ثبوت چې موږ په موازي تړنه کې له همدې فارمول څخه لاسته راوړو. نو په راتلونکي کې تاسو ته غواړم چې په همدغه موازي تړنه باندې یو مثال حل کړم تر څو تاسو لا ښه ورباندې پوه شئ چې څنګه کولی شو موږ په یو موازي دوره کې مجموعي مقاومت پیدا کړو او همدارنګه په هر رزسټنس کې څنګه کولی شو چې کرنټ پیدا کړو. نو د موازي تړنې او مسلسل تړنې ترمنځ په لنډ ډول توپیر دا دی چې په موازي تړنه کې کرنټ چې د ویشل کېږي په هر رزسټرز کې یا په هر برانچ د سرکیوټ کې او ولټیج چې د ثابت پاتې کېږي او په مسلسل تړنه کې بیا کرنټ ثابت وي ولټیج تقسیمیږي چې دا دواړو ترمنځ تخنیکي توپیر ده. او همدارنګه بل تر ټولو لوی توپیر دا ده کله چې موږ په مسلسله تړنه کې د مجموعي مقاومت پیدا کړو هغه مجموعي مقاومت چې وي د هر رزسټر د مقاومت له اندازې څخه چې وي زیات وي. موازي تړنه کې بیا څه رقم وي په موازي تړنه کې بیا دغه مجموعي مقاومت د هر یو رزسټر څخه چې وي کم وي یعنې دلته موږ ته منیمم اکویلنټ رزسټنس راکوي او په هغه مسلسله تړنه کې موږ ته ماکسیمم اکویلنټ رزسټنس راکوي.
نو دا لاندې معلومات د موازي تړونې په اړه باندې چې په راتلونکي ویډیو کې غواړم چې تاسو یو مثال حل کړم. زموږ دغه ویډیو له خپلو دوستانو ملګرو سره شریک کړئ تر څو دغه ویډیو زیاتو خلکو ته ورسیږي. د دې ترڅنګ دا ویډیو لایک کړئ په یوټیوب کې تر څو یوټیوب دغه ویډیو نورو خلکو ته هم وړاندې کړي چې دا ویډیو تر زیاتو خلکو ورسیږي. همدارنګه زموږ د یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ تر څو په آینده کې نورې ویډیوګانې ترلاسه کړئ. ډېره مننه دوستانو، ښه وخت ولرئ.